ته زمانه تاسو مکو چې څنګه ته زمانه تاسو مکو چې څنګه ز چې تا ته کله خاو خراب سره مننه ز چې تا ته ستا کیسه کوم نو جاړم مې ته ز چې تا ته ستا کیسه کوم نو جاړم ز چې چاته دا کیسه وکم خراب یو ما زیګر شي لیونې شم دانشا ما زیګر شي لیونې شم دانشا غر ته وخه چم ټپاو کوم خراب دیر